کندهار کې د تاریاکو د راټولولو ژمنۍ یا دویم فصل حاصل ته رسیدلی دی. د تاریاکو ټولولو دغه فصل د کرلو لومړۍ چارې د منی له پایل سره پیلېږي او د ژمي په رارسېدو سره یې د راټولولو وخت رسېږي. دغه کوکنار د کندهار په میوند ولسوالۍ کې کرل شوي دي. بزګران وایي سیمه یې روانې اوبه نه لري او پرته د کوکنارو له کښت په نورو کښتونو کې ګټه نه کوي. دا خو په منی کې دا تاریاک کرل کېږي، په درو میاشت کې مثال رسېږي یا په اویا شپو کې رسېږي سره آدھا جمی دا چیز سود پر جمی کی خواہ دین خام خواہ کور دا مسلمان زیاد کرا تاریاک کرا کیجی سر روزل کیجی سر مصرپنو خواری پر کاجی پر دوگون شپی کی پاویا شپی کی داغ دا من دا رسیجی سر یا پر درو میشی مثال رسیجی داغ فصل پر دا سی محال رسیگی چی دا افغانستان پر دیرے خارونو کی دا بیکاری و بیروزگاری کا چلوڑا شوی دا دا تاریاکو پر اٹھولاولو بخت کسان وائی خارونو کې د بیکاری لامل اړ شوی چې د کوکنارو راټولولو یا نیخ وهلو تراشي. د کوکنارو د راټولولو کارګر ډیره برخه د ښوونځیو زده کوونکي او هغه کسبکاران دي چې اوس یې کاروبار کچه صفر ته راټیټه شوې ده. دغه مې زوی دی، دغه زیم ولاړ یو سهار تر ماښامه پورې د بل روزانی و مزدورۍ ته یو نوکه دوکان مو درلودې، مسترخانې لا یو څه دوکان مو درلودې، هغه هم راباندې وتړو. دلته خواري په ښار کې نه وې، دلته دغه د دانیش لپاره غلی مې چې مور پلار ته یو څه پیسې ورولم. نیمه ورځ مکتب ویلې، نیمه ورځ د شپې د خوا مې امادګي ویله او د تارو خوا مې پرچون. که څه هم ځینو طالب چارواکو ویلي لکه د تیر په څیر په افغانستان کې د کوکنارو کار له منځه وړي، خو دا ځل د طالبانو حکومت تر اوسه د کوکنارو د کار د مخنیوي او د نشه یي توکو د قاچاق وړونکو پر وړاندې ظاهرا جدي اقدام نه دی کړی. خو د کندهار په ګډون په هلمند، زابل او روزګان کې پر هیروینو د اخته کسانو د درملنې او مخنیوي پراخ کمپاین پیل شوی دی.